د نړیوال جام د لوبو د ټیکټونو بیې د شاټبال درنو سارونکو خراغلاست. په لومړي سر کې ټولو دا فکر کوو چې د نړیوال جام ټیکټونه به د لوبډلو په سر ټاکل کیږي، یعنی موږ ټولو دا فکر کوو چې د پاکستان او هند ترمنځ د لوبې ټیکټونه به تر ټولو ډیر قیمته وي. خو نه، داسې نه ده. د نړیوال جام د ټیکټونو بیې د لوبغالو یا د ګراونډونو په سر ټاکل شوي دي. د 2023 نړیوال جام پیل ته یوازې یوه اونۍ پاتې ده. دغه سیالۍ به د اکتوبر په 15 پیل شي او لومړۍ لوبه د انګلستان او نیوزیلینډ ترمنځ د احمد آباد په نندرا مودي لوبغالي کې ترسره کیږي. دغه لوبغالی په یو وخت کې د 1,02,000 کسانو د کوربتوب ظرفیت لري. د کرکټ په دې سیالیو کې به 10 بیلابیلې لوبډلې لوبیږي. ټولې لوبې به د هند په کوربتوب له چنئی څخه تر ډیلي پورې وي. ټول ټال 8 لوبې به ترسره کیږي، خو د ټورنمنټ اصلي پام د هند او پاکستان لوبه ده. خو د لوبو د ټیکټونو باید د ګراونډونو یا د لوبغالو په سر ټاکل شوي دي. دغه لوبغالو کې 40 لوبې کیږي په لاندې ډول دي: د نندرا مودي سټېډیم، ایم چنئی سوامی سټېډیم، ایم آی چندمبرم سټېډیم، ارون جیټلی کرکټ سټېډیم، د هماچل پردیش کرکټ اسوسیشن سټېډیم، د هند رتنا شری اتل بهاري کرکټ سټېډیم، راجیو ګاندھی نړیوال کرکټ سټېډیم، مہاراشٹرا کرکټ سټېډیم، ایڈن گارڈینز او وان ہیڈ سټېډیم، چې دغه ټولو لوبغالو کې د ټیکټ بیه له 1500 هندي کلدارو څخه نیولې تر 25,000 هندي کلدارو پورې، چې د هر ګراونډ ټیکټ بیه توپیر لري. د سی سی 2023 کال نړیوال جام د ټیکټ بیه له 1500 روپیو څخه تر 25,000 پورې ټاکل شوې ده. د ټیکټ د اخیستو قیمت د لوبډلو په سر نه، بلکې د لوبغالو په سر ټاکل شوی ده، چې د نندرا مودي سټېډیم ټیکټ د 1500 څخه نیولې تر 25,000 پورې بیه ټاکل شوې ده. همدارنګه د چنئی سوامی سټېډیم د ټیکټونو بیه له 1500 څخه نیول شوې تر 10,000 پورې ټاکل شوې ده. همدارنګه د چدامبرام سټېډیم د ټیکټونو بیه له 1500 څخه نیولې تر 25,000 هندي کلدارو پورې ټاکل شوې ده. ورسره د ارون جیټلی کرکټ سټېډیم بیه د 1500 څخه نیولې تر 40,000 هندي کلدارو پورې ټاکل شوې ده. د هیمچل پردیش کرکټ سټېډیم بیه د 1500 څخه نیولې تر 10,000 هندي کلدارو پورې ټاکل شوې ده. د بهارت کرکټ سټېډیم د ټیکټونو بیه له 1500 څخه نیولې تر 10,000 هندي کلدارو پورې ټاکل شوې ده. د راجیو ګاندھی انټرنیشنل کرکټ سټېډیم د ټیکټونو بیه له 1500 څخه نیولې تر 40,000 هندي کلدارو پورې ټاکل شوې ده. د مہاراشٹرا کرکټ اسوسیشن سټېډیم د ټیکټونو بیه له 1500 څخه نیولې تر 25,000 هندي کلدارو پورې ټاکل شوې ده. د ایڈن گارڈینز د ټیکټونو بیه له 1500 څخه نیولې تر 15,000 هندي کلدارو پورې ټاکل شوې ده. او د وان هیډ سټېډیم د ټیکټونو بیه له 1500 څخه نیولې تر 25,000 هندي کلدارو پورې ټاکل شوې ده. د یادونه وړ ده چې د 1500 هندي کلدارو څخه 460 افغانۍ جوړیږي.